پرتا سو وکتو یا نړیوال چې کم فوټبال پلیران دی ماهرین دی یقینا اګوی به خان دی زمونږ دی لوبغاړو ته شاباسې راکې چې ویلډن په داسې حالاتو کې تاسو لوبګې په دې حواله باندې ریپورت هم دی او دا فوټبال اسوسی ایشن چې کم مشران دی هغه به موږ سره پروګرام کې موجود وي راځو به د پروګرام لومبه برخه ته سواد کې ګران کوتونکو تیر هفته افسوسناک پیښه مخې ته راغلې ده پاغي کې یو اتلس کلن طالب علم هغه خودکشي کړې ده او ورسره یو بل امین الله یو ځوان دی هغه آنلاین ټریډینګ کې پیسې په لکونو بیللې وې هغه بې درک دی هغه اوچت کړی شوی دی د هغې مور پریس کانفرنس هم کړی دی په دې هکله زمونږ د سوات نه د عدنان باچا یو رپورټ شامل دی راځه چې وګورو په سوات کې د آنلاین کاروبار گیمنګ او ټریډینګ په وجه یو ځوان ځان وجلی او یو ځوان بې درکه شوی په اتلس کلن کاشف 15 لک روپۍ قرضه اوړېدلې وه چې له وجې یې هغه خودکشي کړې او 2 کلن امین الله 6 لک روپۍ قرضدارې شوی و چې له وجې یې قرضدارو اغوا کړی او بې درکه کړی دی اتلس کلن کاشف چې د کابل ډګری کالج د سیکنډ ایئر طالب علم و او خپل د موبایلو دکان یې هم و آنلاین ګیمونه او ټریډینګ به یې کوو د کاشف رشتہ دار وایي چې په دغه کار کې یې نقصان کړی و او 15 لک روپۍ قرضدارۍ شوی و هم د دغه قرضې بوج یې برداشت نه کړو او زهریلا دوایی یې وخوړه دغه رنګ 13 ورځ په سوات پریس کلب کې د کانجو ټاونشپ یوې زنانه فاطمې بیبي پریس کانفرنس کې وویل چې د هغې 2 کلن زوی امین الله 6 لک روپۍ قرضدارۍ شوی او د چا چې پرې پیسې پورې دي هغوی اغوا کړی او د میاشت نه زیاتو شو چې پته یې نه لګي زرای وای چې امین الله با د بیتکوین آنلاین کاروبار او ټریډینګ کولو چې پکې 6 لک روپۍ قرضدارۍ شوی و په سوات کې د آنلاین گیمنګ او ټریډینګ په ذریعه په لږ وخت کې د ډیرو پیسو ګټلو په لالچ ډیر خلک اخته شوي په اوله کې ورته فایده میلاو شي خو بیا وروسته یې نقصان کړي پوهان وای چې خلک دې په خپلو بچو نظر وساتي او د آنلاین فراډونو نه دې ځان بچ کړي عدنان باچا خیبر نیوز سوات تاسو رپورټ وکړو د عدنان باچا موږ سره په دې معامله باندې خبرو اترو لپاره موجود دي ماهرین دي او وی کار کړي په دې حواله باندې زبا خصوصي توګه ذکر وکم د عمران ټکر چې کم ماشومان دي ځوانان دي یا نور سوشل ایشوز دي په دې حواله باندې او وی نظر ساتي په خپل کار کوي او په دې حق باندې دا وی ځانګړي خدمات دي عمران ټکر صاحب موږ سره په لاین موجود دي عمران ټکر صاحب السلام علیکم ډیره مننه ګران کتونکو موږ سره عمران الله جان د آنلاین گیمنګ اینڈ ټریډینګ ایکسپرٹ دی په خپل باندې طالب علم دی او په خپل دا معاملات په دې باندې پوه لري موږ سره په لاین باندې عمران الله جان هم موجود دی عمران السلام علیکم دی عمران زما غږ ګرځي تاسو ته خاجی موږ سره عمران پلان دی دا وخت عمران ټکر سیب دا ورجو خا عمران ټکر سیب یو چې کوم آنلاین انټرنیټ ته پدې باندې کوم کاروبار کیږي گیمنګ کیږي د پیسو یو ذریعہ ده خو زمونږ چې کوم ټولنه ده بجای د دې چې موږ د دې لا فواید اوچت کو نو داغي په ځای باندې دې موږ ته خرابې راوړې دي موږ چې څنګه دا دوه پیخي وکتي د ملکن ډیویژن ډیر افسوسناک دي او یوازې دا نه پښتونخوا په مختلف علاقو کې دا مسلې روټین جوړ شوی دی په دې حواله باندې تاسو سوای یو سوشل اکټیویست په خپل باندې په دې معاملو تاسو جوړ نظر ساتي ډیر مننه یو ځل بیا بنیادی تور باندې سوال دا دی چې هر هغه کار چې داغه د ماشوم باندې ذهنی طور جسمانی طور یا جنسی طور باندې منفی اثرات غورځي او یا داغه د هغه عمل هغه هر قسم عمل دی اکټیویټی دا چې هغه کې د ماشوم استحصال کیږي او هغه خپل ځان ته خپل خاندان ته خپل ټولنې ته خپل ملک ته قوم ته نقصان داغه نه رسی نو په کار دا چې دا غي ممانعت وشي دا غي مانیټرینګ وشي دا غي ګایډلاینز وزه شي دا غي رولز ریګولیشن وزه شي او په هغه باندې پاملرنه وکړي شي په ریاستي توګه باندې هم او په ټولنیز توګه باندې هم او مور پلار هم
دا غي پاملرنه وکي خا عمران ټکر صاحب عمران ټکر صاحب ما سره په لائن باندې اوسه دا وخت مونږ سره عمران الله جان موجود دی پخپلا طالب علم دی او ایکسپرت دی دا آنلاین گیمنگ او ٹریڈنگ عمران الله جان دا راته وایي چې کوم ٹریڈنگ کیږي آن لائن او یا گیمنگ کیږي په دې حواله مونږ دا دوه واقعات ذکر کړه دا ملکن ڈویژن دغه کم ځای کې لکه دا طریقه کار د دې څنګه وي مونږ چې کم خپل ځوانان دي هغوی کوشش کوي چې په دې فیلډ کې پیسې وګټي نوم پیدا کړي هغه به د دې له څنګه بچ کوو لږ راته په آسانو الفاظو کې چې دا دوکه دوی سره څنګه کیږي دوی څنګه په خبرو کې راځي جی عمران الله جان زمونږ آواز راځي جی عمران سر مونږ سره پلاین کی مسله راځي عمران الله جان سره پلاین موجود دی خو آواز کلیئر نه راځي عمران ټکر صاحب موجود دی ها عمران ټکر صاحب ما چې څنګه ویلی یو خو تاسو دغه اړخونه اوچیړله که مونږ ګورو نو په هر یو چې کوم سیزي یو کار وي نه د هغې مثبت منفي پهلو ډیر زیات وي خو کم دا آنلاین ٹریڈنگ دے گیمنگ دے یقیناً چی پیسہ دا یو خو بیروزگاری دا زمونگا چی کم یوت تے دا ملک آغش پیتا پیسہ دا نزیات دلتے دے روزگار مواقع نشتا دا یو زبردست پلیٹ فارم دے چی انکمو کی زمونگا زوان پدی کی زان انوال کی پا ریاستی لیول باندی سا اقدامات پکار دی چی خلقو پدی حوالہ باندی شعور ورکڑے شی دا غوی رہنمائی ہوشی دا خبره ما کوله چې هر هغه کار چې هغه لیگل وي دا هغه پروسیجر وي دا هغه رولز وي دا هغه ریګولیشن وي دا هغه مانیټرینګ وي نو او بیا هغه یو انسان تا یو ځوان تا یو ماشوم تا یو زنانا تا هیڅ قسمه نقصان نه رسي او هغه نه صرف دا هغه د ریکریشنل یو ذریعه وي وقتی طور باندې او وسره وسره هغه چې کوم د بیروزګاری شکار دی د محرومۍ شکار دی نو په هغې کې د هغه کور ته او د هغه جیب ته ګټه وټه راځي نو په دې کې بدیت نشته فرض کا دا اگینسټ د لاز وي اگینسټ د رولز وي او په هغې کې د ګټې په وجه باندې هغه ته زیان رسي او هغه زیان هم بیا داسې وي چې هغه په خودکشۍ طرف ته ځي هغه پکې کډنیپ کیږي هغه اغوا کیږي او پای کې د قوانینو وایلیشن کیږي نو بیا موږ ټول سټیک هولډرز یو که پای کې هغه میډیا دا کا سیول سوسایټي ادارې دي او که هغه مور پلان دي ټولنه دا او ریاست دي او ریاستي ادارې دي هغوی له ټول لا په دې باندې خپل خپل کا هڅه پکار دا کوشش پکار دی چې د دغه سیزونو چې کوم منفي طور باندې اثر انداز کیږي چې دا غي لارې چارې ولټک ٹھیک ٹھیک ٹکر سے پلائن رسلو سے عمران اللہ جان تاسو لا رازو بیا خبر وقت ہونے شوی تاسو آن لائن گیمنگ او ٹریڈنگ باندی پخپلا دا کبی پخپلا ساسو پدی نظر دے یو خورا تا سادہ الفاظو کی دا اوائے چی آن لائن گیمنگ یا ٹریڈنگ پدی کی سنگ خلق دوک کی گی د دې طریقه کار چې کم خلک کوي په دې کې دوکه ورکوي نو لږ په دې باندې رڼا واچوي او د گیمنګ ټریډنګ په حواله په ساده الفاظو کې لږ معلومات راکړي جی جی سر آنلاین گیم یا کوم ټریډنګ چې له نن سبا لکه مو هامستر گیم وایو یا کوم نور چې کوم گیم روان دي زیات کړو هغه چې دا څه چې هغه یو کوم ځواري ما میرے تو سی جما مل گرے کہ ہم شتا کیا گیا جا کے واقع کے لیے توان نے ہم وکلو اگے کی دس ہے کہ اگے کی مو پیسے انویسٹ کی پر کا ما کہ ہزار روپے انویسٹ کلیئر تاگے کی ہو گئے ہوں کہ تاگے والے جو اول اور ما کی بڑی پر کر دی سنا یو کلک کا تھی دی او بڑی بھائی کا دار بھی کا دار بھی کا دار کا کلک کر سی کی پے کلک پانے یا دا سٹریٹجی یا لاسٹ
ها چې کله هغه د غولدي بیت ولدي نو بیا هلته په جیم کې داسې سیستم وو چې فرض کړه هغه چې یو جیم دی چې ډریګن او بل ډریګن او ماسټر دی که څنګه دی هغه چې دوه کټې وي چې هغه یو سره کلک کړي چې دا به ګټي نو هلته هغه جیم کې داسې راشي چې هغه پتې لړې وړې چې واپس راوخېږي نو چې څنګه پتې وګټي کوم یو ډریګن وګټي یو ماسټر بل ماسټر دی کوم ټول دی چې هغه وګټي عمران الله جان لګ په دې باندې پوهه کې مونږه چې کوم انټرنیټ مونږه یوز کوو او مختلف کمپنۍ دي یقینا دی له مونږه خپل وخت ورکو پیسې په دې باندې استعمالو او مختلف داسې ټولز دي کوششونه کیږي چې زمونږه چې کوم پروډکټ دی انټرنیټ باندې دا خرچ کی داغې لپاره مختلف طریقې استعمالېږي مونږه په نور الفاظو کې داسې ویلې شو چې آنلاین مونږه استعمالول چې کم صارب ته هغه کوشش کوي چې صارب استعمال شي چې کم طریقې اپته ملکونو کې دی پوهې دی رهنمایش ته نو الته کوشش هغه دا کوي چې استعمال نشي بلکې دغه نیټ چې کم دی آنلاین اکټیویټي دا د پیدې لپاره استعمال کی چې کم د کمپنیز دی آنلاین نو دا غوی په لاسو کې د استعمال نشي کم وخت به خرج کړي د دې ګټه پورته کی تاسو یې پدې والا اکثر کم چې د ولې څه چې دی هغه دا چې کم ګیم یا وغیرہ چې هغه وایي چې ما وخت په کوم هم لا بل کوم لا کوي هغه ته چې ما چې کم د دې ریسرچ نه هغه ما په وایي ګیم باندې وایي ګیم چې تیر په پد دیو هغه او جما ریسرچ چې یو ډیر لور او ځان چې ما ریسرچ کوي سروې نه وکړ نو ځان چې انوال زیات او زیات سټوډنټ جی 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 students who are in the second year of first year and the media students seven percentage to the asano PUBG kayala so chale bya mang le jama chi kam serve war sale bya mang ke try to chi so the wajib mang students while and yan kayo bya da immigration star ya star tigra ka je kam student bya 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 ka wa la pe tak chi kam student bala ka wa ke immigration ne ke wa هغه چې موږ دغه وکړې چې هغه دا اکسس د موبایل اکسس په تاسو نه چې هغه ولا وځي دغه چې اکسس په تاسو باندې که په هر ملکونو کې تاسو یې ورنوال تاسو سیلر ځان یا په پنل کې څنګه په خپل ماشومان باندې یا په ټیچر په خپل ځوانان باندې اړیره خلا جر ساتي خپل ما جر ساتي او دلته کوم خپل څه ته دی په دې نو په پاکستان باندې ولا په چیرې په پنځه بنورو چې هغه په ټکنالوژي کې سره کېږي او د ټکنالوژي په معنا خلی هغه په پاکستان کې کوم ډول د ټکنالوژي داغه د پاري استوډیو ته په هغه د پاري استوډیو او په دې هغه څو د پاره لته اوس مې یو چې د کوم څه ته کوم داګون دی او د کوم بلاس سره دا چې شان یو څه پای دی چې یو نه دا د لیکو مو سره مو ته څه لا باندې چې یو په چیرې چې یو راي نه ګر سره ته وخت تا کاران چې بیا و پالو سمول چې نو هغه دا د په خپل ځای نه او په مو ته چې د دې کوم ځای ته چې په پالو چې دا کې شروع کی او دا دغه لپاره چې د دې ختمولو لپاره چې په لاره کې دی چې د دې پروموشن لپاره باندې شي جی عمران الله جان او عمران ټکر صاحب تاسو به موږ سره په لائن اوسه یو د مافلو د مینه بعد ګران کتونکو تاسو په خدمت کې بیا حاضر یو جی پروگرام کې تبیا هر کله وایو عمران ټکر صاحب عمران الله جان موږ سره خبر وکړه یو تاسو خبر وکړه د نوړان دی چې مختلف سټیک هولډر دی
پاگی کی چکم ریاستی اداری دی او تعلیمی ادارے شوی نور چکم ریگولیشن دی رول ریگولیشن دی دغه باندی عمل درآمد کول پکار دی بل زمونږ چکم ټولنه دا سوسائٹی دا تاسو پخپلا پدی حوالہ باندی نظر وشتا پا ټولنی پلے ول باندی مونږ س کولے شو پدی حق باندی چکه زمونږ کم یوت تے شپیتا پیسدا پاپولیشن نه زیات تے بے روزګاری دا او دا یو خم قدا بجای د دې چې دغه مونږه سوسایټ جوړ شي ذهنی تناو جوړ شي مسلو سبب جوړ شي جګړې وشي د پیسو لپاره خلک اغوا شي نو څه سوسایټي ټولنې په سطح باندې څه اقدامات پکار دي چې زمونږه دا آنلاین چې ګیمنګ دی ټریډنګ دی پدی کې مونږه خطر ابتلاړ شو او چې کوم دا پیښه را روانه دي پدی مخنیوي باندې مونږه مونږ د ټولو نه اول خو دیسی ست قتل پکار دي چې زمونږه کم ظلمي کول دي یا زمونږه کم بچان دي نو دا وخت چې کوم دي دا عمر چې کوم دي نو دا د تعلیم دي د کېل دي تفریح دي او د فیملی سره د وخت رولو وخت دی چې دې سره ایسوسییټډ وي د خپل فیملی سره او خپل پازیټیو هغه سرگرمی چې کاکل توری دی او کال تفریحی دی چې پاره کې شرکت وکړي بل لړښت په دغه کم عمرې په وخت کې خصوصا د اتلس کالو نه کم ماشومان ذکر کوم که هغه په داسې ګرمو کې ککړ کیږي چې هغه کې د هغه ایکسپلایټیشن کیږي هغه چې هر څوک کوي هغه اټریکټ کوي هغه ایکسپلایټیشن طرف ته او په هغه کې غلا دا اټریکشن ورکوي چې دی به په دې کې پیسې ګټي یو دا خبره ده دویم دوی خبر ہو کہ پدی گیمون کی جوارے کی نو جوارے غیر قانونی عمل دے نو بیا آئے خبر لرازو چی ٹولنا پدی کی کم کردار ادا کولی شی نو بیا ٹولنا کی زمی ام تم یہ نور سٹیک ہولڈر زم دی پا ٹولنا کی دننا نو دا پیغام اگی تا رسول دی اگا کپا سکول کے دے کپا مدرسہ کے دے کپا دار العلوم کے دے کپا دا لوگو پا میدان کے دے او کپا ہر دے کے دے نو التا والدین له دا پیغام دا میسج په هر ذریعہ په هر طریقه رسول پکار دی سوشل میډیا په ذریعہ باندې نن سبا لوکل ریډیوز اف ام ریډیوز ډیر زیات دي خلک اوري جی سول سوسایټی ارګنایزیشن دی کمیونټی بیسټ ارګنایزیشن دی نو څنګه چې موږ دا خبره نن کوو نو پکار دا چې هر ځکه چاته قلم پلیټ فارمز ملاویږي نو پکار دا چې دا یو پازیټیو میسج الته کمیونیکیټ کی چې خپل ماشومان د داسې بدو پیښو نه د داسې منفي سرګرمو نه منی کړي چې سبا هغه خدای مکا خودکشي طرف ته ځي اغوا طرف ته ځي یا هغه ذهني بیماران کیږي او هغه د تعلیم او تفریح یا نور خاندان د هغه نه محرومه پاتې کیږي نو پدغه کې دغه یو اهم رول صحیح بول پکا دي ټیک بالکل عمران ټکر صاحب تاسو زبردست جامع چې کوم حالو مختلف اړخونه دا غیله لرله هغه تاسو وی عمران الله جان اخر کې راته دا وای تاسو په خپل ټریډینګ کوي ګیمینګ کوي ایکسپرت یې په ارسلا خبرې څه مشوره ورکې زمونږ چې کوم ځوانان دي چې یو خو چې کوم جرمونه دی یا په دوی باندې سم مصیبتونه د دې په وجه باندې راځي ذهني تناو او سیوا کیږي څنګه چې عمران ټکر صاحب د ابیوزینګ چې کم ماشومان دي اتلس کال نه کم دي دغه معاملې طرف ته اشاره وکړه څه مشوره به تاسو ورکوي دې ځوانانو ته اکثر کله دا وایي چې ټریډینګ یا ګیم بول دا یو حل ته پوره مهدي ساتل پکار دي دا کم ماشومان چې یا کم ټینیجر هغوی یا ما چې چلا کار سره عمر کم دي نو هغه دا خپل یو جن د یو تفریح ذریعہ ګرځولی بس زما تفریح یا زما دغه په دې کې دا زندگی په دې کې نو دا به څنګه نه راځي پکارې څنګه څنګه دا راوځي دا ریئل لایف کې نو چې دا خو یو پات ټایم دا نه دی چې په دې کې څه نه راځي خپل لایف یا خپل لایف ما خو ټول ټایم دی انسان هم خپل کوم خو خپل او خپل دغه ګرځولی تفریح دا جوړ ګرځولی تر څو چې هغه په دې ځان دي
لکه ما چې کوم ریسرچ کړو نو هغه کې د یو خلاف فرض بلا ته په کتابان هم کلام شوی دی. عمران الله جان ستاسو ډیره ډیره مننه. عمران ټکر صاحب ستاسو هم ډیره ډیره مننه چې وخت هم راکو او ډیره چې کم ضروری معامله ده، حساس معامله ده. زمونږ چې کم ځوانان دي دا غوی ژوند دې سره تړلی شوی دی، آنلاین که ټریډینګ دی ګیمنګ دی، د دنیا سره به چلیدل غواړي، د هغې نه رغیدن ګران دی. خو چې کومې ضابطې دي په مونږ باندې سداسې ذمېوارې دي، هغې ته به زمونږ چې کوم حکومتي ادارې دي، ریاستي ادارې دي، ټولنه ده، هغې ته به مور او پلار دي، ټول به دې ته تیار اوسېدل پکار وي. مونږ به مخکې ځو په دې کې، خو په دې په وجه چې کوم مسایل راځي هغه یقینا چې هغه چیلنجنګ دي، او د هغې لپاره ګڼ اړخیز چې کوم منصوبې دي، تګلارې دي، دا به جوړول پکار وي. مونږ سره ډېرې ګټورې خبرې وکړلې. عمران ټکر صاحب سوشل اکټیویست دی، د ماشومانو، یوت، زنانو، نور چې کوم معاملات دي په هغې باندې ژور نظر ساتي. دغه شان عمران الله جان په خپل آنلاین ګیمنګ ټریډینګ کې وی ایکسپرت دی. تاسو دا غوی نظر شریک مونږ سره شریکو. راځوبه زمونږ دویمه معامله ده، هغه پښتونخوا کې چې کوم تعلیم معامله ده. یو خو که مونږ هایر ایجوکیشن ته وګورو نو په هغې په حواله باندې ډیر متنازعه بیانونه، ویسیز نشته، ډیر زیات مسلې دي. خو که بیا راځو زمونږ چې کوم سیکنډری ایجوکیشن دی، الیمنټری ایجوکیشن، نو په هغې کې هم داسې بنیادی مسلې دي چې هغه سړی ویني نو حیران او پریشان پاتې شي. چې یو طرف ته زمونږ چې کوم ترجیحات دي د حکومتونو هغې ته وګورو، دعوو ته وګورو، او بیا ځمکني صورتحال ته وګورو، دا هغه ډېر د افسوس صورتحال وي. دغه شان بنو کې د جینکو یو میډل اسکول دی، او لری هم نه دی، بنو چې کوم سیټي دی د هغې ته نږدې دی. تیرو بارانونو توپانونو کې هغه نړېدلی دی، د هغې چې کمی ماشومان سبق وایي کم تکلیف کی په دغه تکلیف او د دغه بیغوره حالات په ګورو زمونږ د همکار فرحت الله بابر په دې ریپورت کې. د بنو هنجل نورباس سیمه د زنانو یوازینی میډل سکول چې د طوفانی بارانونو له وجې حفاظتي دیوالونه غورځېدلی و، د سکول هیډ مسټرس لخوا محکمه تعلیم او ضلعي انتظامیې ته د سو سوورې وینا باوجود سکول ته هیڅ قسمه توجه نه ده ورکړې شوې، چې له وجې زده کړه کوونکو جینکو ته سخت مشکلات را مخته شوي. موږ دغه ته ریکویسټ کوي چې دا د مس د سکول ده، ګرلز پرایمري سکول ده، میډل سکول ده، ادغه د ول پر اوتا ده. تقریباً دو ډای تین مهینه وشوې لاسلی ایس چې د کوم سمر ویکیشن وي په دغه دوران شي طوفان راغله او په ټول بنو شي ډېر نقصان کړو. میر مین خبر ادادو چې لکه دادو که بچونه ته تکلیف تا دا میر بچی ارسی سکولی ترسی په کلاسیش محصور نوسته وی پوشه بند نوسته وی دا واشرومینه دی واشروم تا بچونه نشی دا تلا نشی استعمال اولا انتهایی تکلیف تا میر گورنمنت نا داری کوست تا دی ایجوکیشن نا دی دیپارتمنت نا دی کی پی کی حکومت نا گورنمنت پاکستان دی ایجوکیشن نا چې مشته د دادی ول چې کوم دا اس سون اس پاسیبل د جوړ کی د دې میځ دی لکه هینجل نورباز میډل سکول فیمیل میډل سکول لا دا تقریبا و میاشت نه دغه یقین سه فوال لا دغه ډنګ شو دا نو یو وی هډ میس وی چې مطلب چې میډل هډ سی تا اس سی سیپ تا ډیو سیپ تا مطلب چې لیټر کړی دی وایسا پر په دمو نه غنه کده بچی دی په تعلیم سره او د دونه ته پردې لا غوري دا دې کلاس سره سمو حدود دی نه د کلاس نه بر بدروم تر وتا سی لیټرین تا د بنو تعلیم محکمې دفتر سره په 100 میټره کې پروت د جینکو دا یا وزنی میډل سکول دیوال غورځېدو له وجې په سکول کې د تعلیم سلسله ورځ تر بل ښکته روانه ده. د علاقې اوسیدونکو وایي چې د سکول دیوال غورځېدو سره سکول غیر محفوظه شوی چې له وجې دوی په جینکو په سکول پرېښودو مجبوره شوي. دا صاحب امیر دغه کلی ولا غونډ دغه کای مې هغه پکای چې دغه سکول د وړ کې غونډ به ادب دی ځکه چې نن میتیا دی تر تلاشي نه یې بوت شای شي نه دغه وړ کې ته شای کوای شي ځکه چې نن په کلاس سیشن نه نوسته او دا ګرمي وی بجلی نه وی بیا خپل ته صاحب په ریه او چې دا مهرباني وشي چې د خندق زر نظر شو ته جوړ شي به دا ډیر شای وی ته دا مهرباني دا وشي چې دا سکول خندق ډنګ شو دا
دا د کیمه ورزه نه چاته فون رو غلاو دا دغه ورزه نه ډنګ دا ودا وړي کی بچي دی امیر بل بچا دو دبئی حکومت چې د تعلیم لپاره سالانه په کروڑونو روپے خرج کولو د ویلاری ولې د بنو په اکثر سکولونو کې اوس هم ضروری اسانتیانی چې پکې د بجلی متبادل سیستم واشروم او د صفا سکول او بو سہولیات اوس هم دانش برابر دي. دا ایجوکیشن ډپارټمنټ سره په سو قدمه پروت د هنجل نورباز میډل گرل سکول چې د دې علاقې یوازینی سکول دی. تیر دوه میاشتو وړاندې د طوفاني بارانونو له وجې د دې دیوالونو غورځېدلي وو، خو تر اوسه پورې د دې د تعمیر لپاره هیڅ قسمه اقدامات نه دي کړي شوي. د کیمرامین آصف عمران سره فرحت الله بابر، خیبر نیوز بنو. ګران کتونکو، تاسو زمونږ د همکار فرحت الله بابر رپورټ وکتو. دغه زمونږ د تعلیم حال دی چې کم حقایق ته مونږ ګورو، ځمکې نو ډېر داسې مسایل دي چې کم ترجیحي بنیادونو باندې فوري توګه هوارې د هغې په کار دی، نو هغه نه کیږي. مونږ ضروري ګڼله چې په دې حواله باندې مونږ متعلقه چې کم ایم پی اے دی، ایم این اے دی، منسٹر صاحب دی، هغه والو پختونیار صاحب چې کم پبلک هیلتھ صوبائی وزیر دی، تکړه وزیر دی، یقیناً ایکټ یو هم دی، هغوی سره مونږ ور سره خبرې شوې وي. خو هغوی وی چې دا وړه معامله ده، نو او ایجوکیشن زما سره تړلی شوی نه دی، نو زه په دې خبره به اونکړی شم. یقیناً که ایجوکیشن تړلی شوی پښتون یار صاحب سره نه وي، خو دا د هغه علاقه ده او دا اسکول څلور پنځه میاشتې دغه شان پروت دی، نو د دې مسلې حل کول او د دې لپاره کار کول خپلې علاقې چې د چا تاسو نه اوردر کړی دی، دا ستاسو فرض دی چې دا اسکول چې کم ماشومان په عذاب کې مبتلا دي د هغې د خلاصي لپاره تاسو کوشش وکړئ. په دې حق لباندې چې کم د بنو ډسټرکټ ایجوکیشن افیسر فیمیل حلیمه هغوی سره مونږه رابطه وکړه، خو هغوی معذرت په دې وجه وکړو چې مونږ ته اجازت نشته چې مونږ په دې حواله باندې خبرې اترې وکړو. ګران کتونکو، خیبر پښتونخوا کې هم ځینې داسې ترقیاتي منصوبې وي چې هغه د ځن اخکار وي. په هغې کې که مونږ وګورو څنګه چې مونږ د بنو خبره وکړله، د اسکول د جینکو میډل اسکولو د هغې رپورټ تاسو وکتو، دغه شان چې کم پولونه وي، پارکونه وي، خصوصي توګه که مونږ د سړکونو خبره وکړو، نو ډېر داسې منصوبې وي چې هغه کلونو راسي د ځن ښکار وي او هغې باندې کار نه کیږي. دغه شان د یو روډ دی، ډېر وخت راسي په هغې باندې کار د ځن ښکار دی. زمونږ همکار لور دیر اصرار په دې حواله باندې یو رپورټ تیار کړی دی، راځئ چې وګورو. دا د کوزدر تحصیل دینځي اسبن غرایز سیمې کشمیر په شمول یو شمیر نورو کلو ته تللې رابطه سړک دی چې د تیر سو کلونو راسې جوړښت دپاره شروع شوی کار د ځڼ کار اولس د سختې سره مخ شوی دی. مونږ په دې کې یو روډ شوی دی چې بخیدار دی الله وبخي، هغه په 2015 کې منظور کړی دی، په 2017 کې په کار چالو شوی او هغه وخت شو دا وخت شو 2015 نه 2025 دا شروع کېدو والا دی. مونږ د ډیرو نه ډیر متاثر یو، غم خادي ده، مونږ ته ډیر تکلیف دی. د خپلو چارواکو نه، د خپلو مشرانو نه امید لرو، د خپلو حکومت نه چې هغه دې بدې باندې زر تر زره مونږ ته کار شروع کی او د انسانیت په نظر دې مونږ ته وګوري، شخصیت تیرا سره جی سوګ نه کوي. کشمیر روډ دی جی، دا روډ ډېر وخت نه پیدا روډ اور سپلات دی، وران جار پروت دی، خلکو ته تکلیف دی. دا د بره د ناوګي پور اسوات دا روډ اوخته دی. زموږ پی ایټ دی د تاریخ انصاف ول دی او ماین خان مهرباني دی وکي، زم په عوامو درهم وکي، خدای پاک دی مهرباني کی دا روډ وشي او د عوامو د تکلیف ختم شي. مقامی ولس کيو تر ته د کار نه کېدو په وجه پریاد کوي. نو بلخوا د سړک د پاره راولې شوی روړی هغه که په سړک خور شوی یا په غاړه پرته ده، معیار هم ګوتی اوچتای تحصیل لیول باندې بند کړی دی او بیا دا کار چې شروع کړی نو فرخې مونږ ته چولی دي، روړی نه دا چولی، دا مونږ ته نامنظور دی، بالکل مونږ دا نه منو. او دله دې خپ روړه راوړي، سپین روړی دی ول راوړي، په دې د زر تر زره کار شروع کی. دا ټول قوم د علاقې د خلکو د یو خبره ده چې مونږ ته دا روډ کچه دی او د دې نه مونږ د قوم ټولو ته تکلیف دی. کله چې مونږ بیمار د دې ځګینه واخلو او مونږ شپن بازار ته
رسونو هغه په لارې باندې سپیر شوی زمونږ دغه خاص درخواست حکومت ته دی چې معین خان په دې باندې کار نه شروع کوي او پند د دې خره وته وو جی او جو مغلوب کړی دی او په دې باندې حکومت خامخا کار شروع کړي لارې کوڅې د ترقۍ نښې دي د اسبڼ غریج سیمې کشمیر جوړو ناوګۍ د دې سړک جوړښت دغه سیمه د سیلګرۍ دپاره مخ په وړاندې بوتلی شي. محمد اسرار، خیبر نیوز، کشمیر، کوزدر. ګرانو کتونکو، موږ سره دا وخت همایون خان په خپله باندې هغوی معاون خصوصي هم دی او د دغې علاقې ایم پی اے هم دی. ورسره په دې حواله باندې یقین هغوی هم کوششونه به کړي وي چې کم د علاقې د پرمختګ لپاره، ډیولپمنټ لپاره. موږ سره په لاین موجود دی همایون خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، ډېره مهرباني، شکریہ. همایون خان، نور خو بستاسو چې کم کارونه شروع کړي علاقه کې، هغې باندې به راځو. یا تاسو څه د خپلې علاقې لپاره کول غواړئ؟ کمې کم داسې ایریا دي چې په هغې کې ډیولپمنټ په کار دی هغې علاقو کې، په دې به خبره کوو. لومړی زموږ سره یو رپورټ و چې کم دیر یوه علاقه ده، ادینزه تحصیل دی، کشمیر روډ، او دغې علاقو تقریبا اوه اته کاله اوشو. بخبیدار خان په وخت کې، هغه په وخت کې د دغې پرانیسته شوې وه، خو دغه روډ نه دی مکمل. په دغې حواله تاسو سره څه معلومات شته یا په دې حواله باندې څه کیدای شي یا څه؟ بالکل جی، ډېره مهرباني. زموږ خو دغه بالکل ځان بوړې هر وخت پکې متعلقه محکمې سره وخت خبرې کېږي. دا داسې سکیم و چې دا په 2015 2017 کې په دې باندې کار شروع کړو. د هغه یو کار د تقریبا 3 کیلومتر روډ دی. په هغه وخت کې زموږ سابق کار پکې کمې د ریټینینګ وال وغیرہ کم سب بیس کټینګ فلنګ دا وکړو. اوس بیا هغه شانت کې وخت کې چې کوم فنډ دی ته لوکیټ شوی، نو هغې ته په وخت کې بیا د ډپارټمنټ یا د متعلق پیسې په سفارش باندې بل علاقې ته لاړ. اوس هغه کنټیکس چې کوم دی، نو هغه چونکه دا ډېر زاړه ریټونه دي، 2017 په ریټ باندې په دې وخت کې هغه نه ترکول کولی شي نه کولی شي. دا په ټولو صبح کې دا بالکل بالکل بالکل. همایون خان، تاسو زبردست خبره وکړله. ډېر داسې چې کوم منصوبې دي، نو هغه چې کومه ګراني راغلې ده، د هغې په وجه باندې ټیکهدارانو احتجاج هم په دې حواله باندې باکړ. بالکل. اوس دې کې یو ټیکنیکل مسله دا ده چې په دې کې مونږ نوی ټنډر په دغه روډ باندې بیا نه شو لګولی، چونکې دغه مخکې یو کنټریکټ ته دا کنټریکټ ایوارډ شوی. هغه که دا کار پی دي، نو هم مطلب چې هغه د فائدې کار کړی یا نقصان ته ځي، نو هغه اوس هغې ته نه دی جوړ. حکومت د هغې نه کار کینسلولی نه شي، ځکه چې هغه بیا کورټ ته ځي، بیا ډیلی کېږي. په دې دغه کې هغې کورس ته په کې هم دغه کنټریکټر تللي دي زمونږ پالخه کې. بیا هغې سره مونږ داسې نیګوسیشن وکړو، هغې هم دغه کړل. نو هر یو ټیکهدار چې هغه ته 2.5 کروڑ روپۍ په تارکولو کې ملاوېږي، د هغه پرې خرچه کېږي 3-4 کروڑ روپۍ. داسې د دغه شان دغه کنټریکټر چې کوم دي، موږ په طریقه طریقه اوس دا کارونه کوو. او داسې ورته ویل شي په زبردستي بي ځکه نشو کولی چې بیا عدالتون ته ځي. په عدالتون کې بیا دا مسالې په 15 کاله کې نال کېږي، او نوي پیسې موږ د کرنټ ای ډی پی یا د پریویس ای ډی پی یا د تیر کال، حالانکه زه په 2018 کې ایم پی ایس شوم، دا زما دویم ځل دی. خو په هغې باندې موږ کار بل چاته نشو ایوارډ کولی چې څو پورې هغه څوک کار ټیکهدار کړی وي. صحیح صحیح. بل درته دا ووایه همایون خان، دا خو نور تاسو چې کومه علاقه ده، لرې پرته علاقه ده، روډونه شو، پولونه شو، دا مسایل پکې یقینا چې ډېر دي. څه کړي دي تاسو په دې حواله باندې؟ څه کوششونه روان دي ستاسو؟ څه نوي دغلته چې کوم پروژه؟ ډېر ډېر ښه سوال دی. دا شو دا سې ده جی، زمونږ د چدرې یا تحصیل دینځې ډېر لور چې کومه علاقه ده زمانو، دا د چترال اپر دی لور دی باجول دا یو گیټ وی دا. بالکل. تاسو به درې میږي کله چرچل پکټ سره شي، دا بس دا قدم شروع شي. دا ته په چک در بازار کې په ګنټه دو ګنټه کې رشو. په هغه باندې مونږه په 2020 کې کار شروع کړ. په 2022 کې مونږه
چکدرا بائی پاس تا 50 کروڑ روپے لگت میں جوڑ کو اس مکے پیسے متور کڑی اس پہ ٹیپک پہ 2022 نہ جون نہ دی پروان نے ٹک ٹاک کر کھڑے یو دغا ٹھیک تھا اٹا منصوبہ دیم دا سلام دیم یو زڑا منصوبہ چاغا 40 50 سال نہ پے خلکو سیاست کا یو کس بورانو بل بجوڑاو اگے سر سے ما ڈائریکٹ خبر یو شڑے خلق میں ایک ویکڑا خلق زم سلطاون کو او پاگے من دی دیر پتے دی سرکار روان دی پر جون 2025 انشاء اللہ کمپلیٹ سی دا کم یو منصوبہ دا ہمایوں سے کلام سنم دیم مرتوی ہا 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 دا ایریگیشن پرپز لا پارا دے رہے ہیں 22000 کنال زمکا جی کم نے ہیوی کی دو ارب روپو پروجیکٹ تے 80% کار 70% یا 80% کار شوے او 30 جون 2025 تو انشاء اللہ کمپلیٹ سی دے کل ٹورنس پارٹ بجور سی دو فیشی دل پارا دو غلا پر چوری دل پارا بے خور اسپارٹ ورسی دین علاوہ مو دا جن آن ورڈ چکل 2018 کنگو دا 2021 کے کرونا مرالا خدا غی باوجود دا منگا دا خپل ترقی کرونا پتیزی سروان کرو منگا چکدری اسپتال کیٹی گری سی اسپتال منگا اپگریڈ کو کیٹی گری بی چی پارے کے تریسی میں سنٹر بلڈ بینک ڈائیلیسز مشینان انکوبیٹرز فیڈ وارڈز نن سبا پا یو تحصیل ہیڈکوارٹر اسپتال کی ہو جائے کہ ہم دونوں نہیں سمجھ ہم کو چکدار اسپتال کی دی دینے علاوہ منگا دا ٹوریزم پر مت کی مختلف ٹوریزم سپارٹ روڈوں نے کڑی دی چھپا ہے کہ نوگوں نے کہا ہم آگا 25-30 روڈوں نے دی اور دے سارا سارا منگا دا لوب میدانوں کی اتک گراؤنڈوں نا دا منگا یو 1000 پلے گراؤنڈ سکیم ہو باکی ما پخپل حلقہ کی اتک گراؤنڈوں نے جوڑ کڑی دی تیرونا خادگزے او داسی ورسک اوچ کی شالم بابا کی تازگرام کی چندوڑا کی ڈیرے کی دا مون جوڑ کڑیم دی علاقان پاکی لوگیم کی چرا اسی کلو خلقو تا دا سپورٹس فیسلیٹی ملاوشی دا خوز دیر زبردست اقدام دے ہمایون خان اور تاسو ٹوریزم خبر اکڑلا روڈونو خبر اکڑلا خاص کر دا سپورٹس دا خبر اکڑلا یو ہمایون خان دا رہتا ہوا ہے اکثر چکم اپوزیشن دی یا نورو پارٹو والی نو اوی دا الزام لگئی دا یواز ساسو حلقہ کی نا بلکہ ٹول خیبر پختونخوا بلکہ ٹول ملک دا ما میلا دا جی کم حکمران ڈری والی ایم پی اے دے دا حکمران ڈلی وزیر دے کابینہ کی شامل دے معاون خصوصی دے نو اگر صرف پلو حلقو تا پا سیاسی اثر و سوخ پا سیاسی جانبدارے نا یو قسم کار اخلی ترقیاتی منصوبوں کی چی کم حقدار علاقی دا ڈیولپمنٹ یا دا وی مسئلی وی آگا نہ حل کی گی تا سو پا خپلا عدیت سنگ گورے او ستا سو پا علاقہ کی صدا سی معاملہ خونہ دا بالکل دا سے زم بالغ کے بالکل نشتا زکا جتے سی کرے نشتا چھ پائے کہ منگا الیکشن نہ گٹلے جتے پولیس سٹیشن نشتا چھ دم گٹلے نہ جسے ویلیج کونسل نشتا چھ ہم بیللی منگا ٹول خلق تا پیو نظر بنے پیو زغ بنے گور بلدار چھ سڑک جوڑی گی باقی ٹول خلق زی کہ واٹر سپلائی سکیم کی اگے ٹول خلق زی کہ سکول جوڑی گی اد ہر چالا پار دے او منگا پس تیر گورنمنٹ کے منگا سکریوا چھ دخل کو پ ڈیمانڈ مندے چھ ہر کری سڑے یو منصوبہ جو غواڑی ناغی نمگا 15-15-20-20 شناتے کارڈ اپلیکیشن سر اختلی و پاگی مانے بیا واقعی پی سی ون کی شامل لیا گا دین علاوہ زمانگا چک ڈیم چکم دے اسکیم کرے رہے 15 کروڑ لوگو چی آغاز زمانگا ویلی چکم دی پر دیکھے چکم سیلابی ہوا بتلے او دا بسین تلویدے لے پا سیلابی شکل کی داگے کہ منگا 18 چک ڈیم جو کری دی 15-15-20-20-30 لاکھ روپے مانے یو چک ڈیم چی داگے دا وجہ نوز زمانگا سیلابی ہوا بلکل روک تامو شو سیلابونو خطر ختم شولا او د سلام ډیم په بره چې کم چک ډیم جوړ شینو دی لایف ټایم هم سیوا شو چې هغه خاوري موري او توس نرزي او هغه شګي چې د جمع شینو خلک ځان له بختل مې بیا وباسي خلکو روزګار هم پکې جوړ شوی دی او پکنیک سپاټ هم جوړ شوی دی دې سره سره مو زمنګ نوې یو ټوریزم روډ مونږه شروع کړی دی 20 کروڑ په دغه باندې هغه یو ډی ډی ډبلیو پی شوی دی میټینګ شوی دی ان شاء الله په میاشتې مکه باندې ټینډر ته ولګي هغه به زمنګ څنګه په ګلیاتو کې دا روډونه هر ټوریزم سپاټ ټچ کوي د قصبا زمونږ د سواد سربالانا جاکړ بابا اسوکندو نری کندو او دا چې بیا لړم پوري چې کوم د غرونو د سلسله همایون خان پدې باندې کار د دې اپروشوي دي کار به کله شوسته دې پروجیکټ منزور دي بس په ټینډر پروسس ته پروت دا ټینډر نمخي ډی ډی ډبلیو پی ورته وي زمونږه ڈپارٹمنٹل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی میٹنگ ہی اگر شو داغی کی اور بدرے ان او سی پکار ہوئی بس چاہ چاہے اوش ان شاء اللہ تو
میبی چپا نومبر کے آگا بیا ٹینڈر تو ملے گی. ڈیرا ڈیرا مننا ہمایون خان معاون خصوصی خیبر پختونخوا لوئر دیر اگوی چی کم اخپلی علاقے کی د ترقی اقداماتو پاگی خبری کولی. زمونگا چی کم ریپورٹو زمونگا همکار د کوز دیر محمد اسرار جوکڑیو آغا دروڑ پا حوالو کشمیر کلی نور متعلقات چی کم دغه رابطه سڑکو پخپل باندی هم همایون خان اوی چی 2015 که دیگه روڈ منظوری ورکلی شی و 2017 بانی کار شروع شو چی کم همایون خان خبر اکرلا آغا دا اکرلا چی کم گرانی را غلی دا تیکدار بیا پا آغی کی کار کولی نشی آغا وی چی دا ممکنه نده. نو خبر چې کوم اوکړه معاون خصوصي صاحب هغه دا وایي چې په دې درمیانه لار موږ کوشش وکړو چې په دې باندې کار شروع شي او دا معاملې حل شي. ګرانو کتونکو یو دم اخلو د دمې نه بعد ستاسو په خدمت کې بیا حاضر یو. ګران کتونکو راځو به چې کومې لوبې دي په خصوصي توګه موږ که قبایلي اضلاع د پښتونخوا غریزو علاقو خبرې کوو. کرکټ خو په ټول ملک خور دی، حاکم ده، سکواش هم دی، خو فوټبال په دنیا کې د ټولو مشهوره لوبه فوټبال ده. هغه هم زمونږ دغه علاقو کې ډېر زیاته کېږي. غټ غټ ټورنمنټونه به تاسو وخت په وخت د خیبر نیوز په شیشه باندې ګورئ. باڑا، وادی تیرا، لکی مروت، بنو تک علاقوں کی لوی لوی چکم ٹورنمنٹ کی گی دا فٹبال پزرگون خلق فائنل ترازی امن و امان وزم خراب دا خو فٹبال میچونو تا ارازی خو خو دادا چی دغل تا سہولیات نشتا زکر چی یو خو سپورٹس تا صوبائی حکومت اعلانات کری دی سپورٹس گراؤنڈ جوڑی گی خو پاگی کی چکم فٹبال دے یو مونږه خبره کو چې کم ترجیح ده په کومه علاقه کې کومه لوبه کیږي کم ټیلنټ په کار دی چې د هغې په حساب باندې ګراؤنډ جوړ شي سپورټس کمپلیکس جوړ کړی شي. باړه داسې علاقه ده وادی تیرا چې تقریبا 15 فوټبال ټیمونه دا علاقه لري او خلکو کې د جنون تر حده پورې چې کم ځوانان دي د فوټبال لوبې مینه ده. خو د دغې چې کم ګراؤنډ دی باړه نو هغه سه عجیبه ګراؤنډ دی هغې ته دنیا حیرانیږي چې هغه ګراؤنډ باندې که دا سو ګوري کومه لوبه کیږي. راځئ په دې حقله باندې ګورو زمونږ د همکار فاروق اپریدی رپورټ. ضلع خیبر بوڑا توسیل قوم سے پوئ دے منڈے کا پا علاقہ کی چکم دے فوٹبال گراؤنڈ تائی دا کنڈ کا پر منظر پیش کوی. دے فوٹبال پا دغا گراؤنڈ کی دی صوبے و دے زم اضلاع دے مختلف علاقوں دے فوٹبال ٹیموں نہ روچی و دل تک پا غاٹا سطح بوندے ٹورنامنٹ نہ کی گی. دوی دا اویلا چی مون خپل جڑوگوں نے فریادوں نہ دے علاقے را تعلق لرون کی اراکین پارلیمنٹ و ڈی سی خیبر نہ اکڑل خو هیچ قسم عمل درآمد پہ دی و د علاقے چکم قومی مشرون دی ایغو دا اویلا چې د څو کولو تیرې دو باوجود د بړې و د تیرو په سیمه باندې یو هم د فوټبال ګراوند جوړ نشولو چې د واجی د فوټبال کلاړیونو دا اویلا چې صوبایي او مرکزی حکومت نه علاوه مونږ د پاک آرمی و د فرنټیر کور نه هم دغه مطالبه کوو چې د بړې په سیمه باندې د فوټبال د کلاړیونو د پوره دی یو ښکلی ګراوند جوړ شي. د بړې توصیل د منډی کچ په سیمه باندې د فوټبال چې کوم کلاړیون دي هغه د فوټبال لوبه ډیره په شوق باندې کوي او دوی دا وایي چې سالانه دلته کې ډیر د فوټبال میچونه کیږي خو د څو کولو تیرې دو باوجود تر اوسه پیرې په بوڑا توصیل کې د فوټبال د کلاړیونو د پوره ښه ګراوند جوړ نشولو. کیمرامین وقار افریدی سره محمد فاروق افریدی خیبر نیوز ټی وی بوڑا.
ګران کتونکو تاسو زمونږ د همکار فاروق اپریدی رپورټ وکړو. باړه چې کم فوټبال ګراوند دی چې کم سہولیات دي هغه نشته، او چې کم د فوټبال لوبغاړي دي پلیئرز دي هغوی په خپله باندې دې رپورټ کې غوښتنه کوله چې مونږ ته د ګراوند راشي. ټیلنټ په دې علاقه کې شته خو سہولیات نشته. مونږ سره دا وخت باسط خان، خیبر پختونخوا فوټبال ایسوسیشن جنرل سیکرټری موجود دی. باسط خان السلام علیکم. وعلیکم جی. وعلیکم السلام. باسط خان دا راته ووایه چې کرکټ خو چې کم بخار دی نو هغه خو په ټول مل باندې خور دی. هاکی زمونږه قامی لوبه ده، هاکی نو هغه وروسته شوې ده. سکواش کې مونږ پښتنو پېښور ډېر زیات نوم پیدا کړی دی، خو نړیوال چې کم د ټولو د مقبوله مشهوره لوبه ده هغه فوټبال ده. مونږ خیبر پښتونخوا کې وګورو، زم ازلا کې ګورو، وخت په وخت مونږ لکی مروت، وادي تیرا، خیبر، نور علاقو د رپورټ راځي، ټورنامنټ کېږي، ډېر زیات خلک شایقین راځي. خو دغلته چې کم ګراوند دی، سپورټس فیسیلیټی دی د فوټبال په حواله، هغه د نش برابر دی. دغه ټیلنټ زمونږ له ضایع کېږي. تاسو یقینا په خپل باندې ایسوسیشن کې پاتې یې، دا مسلې به تاسو کتلی وي، کېدای شي تاسو اوچتې کړي هم وي. څه وایې په دې حواله؟ یاره جی، داسې چل دی چې ستاسو خبره بالکل ټیک دی. زمونږ کې بي جی کې فوټبال ډېر ټیلنټ دی کنه. جی جی جی. نو چونکې دا فوټبال یو 10 کالو نه فوټبال بالکل کلوز و، فیفا پاکستان باندې بین هم لګول اوس ان شاء الله تعالی ایم سی راغلی دی، حالات ښه شوي دي، هر سلیکشن یې کېږي، دوباره هر سسټم روان دی. کم زور پورې دا گراؤنڈونو تعلق دی، ان شاء الله تعالی اوس څه دی باقاعده پلیټ فارم دی، دا زمز لا کې ڈی ایس اوم راغو گراؤنڈ ته ځي، وزٹ کوي، او امید دا لرو چې ان شاء الله تعالی دا گراؤنڈ چې کم دي کنه دا رو رو آباد خو دي، او ان شاء الله دی له اوس پراپر فیسلټیز به ملاوي. اوس بڑا کې ټورنمنٹ شروع شوی دی، ټیمان روان دي، ریفریان هم روان دي، یو ډېر زبردست ایونٹ روان دی. تو امید دا دے، امید دا کو ان شاء اللہ تعالیٰ جو اس دا سسٹم دوبارہ باس پل حالت باندھے برازی، اور دا فٹ بال گراؤنڈ میں چیکم دے دے کہ چیکم فیسلٹیز دی، پلیئرز دا بارا، چینجنگ روم دے، کٹ روم دے، نور فیسلٹیز دی، گراس دے، دا بار سب ان شاء اللہ تعالیٰ دا بوس بکی گی ان شاء اللہ. بس صاحب دا رت ہوئے چی زمونگا یقیناً کو سکول سطح باندھے اگورو، کالج سطح باندھے اگورو، یونیورسٹی سطح تک منگا رازو، خلکو کې فوټبال چې کم دی هغه خوښول کېږي، کوشش کوي چې وکړي، خو د هغې لپاره هغه شان چې کم توجه ده هغه نه حاصلېږي. یو خو که مونږ حکومتي لیول باندې وګورو، ما چې څنګه وړاندې خبره وکړه چې هر څه په کرکټ باندې مونږ ورته پلیدي، زمونږ خیبر پښتونخوا کې ډېر ټیلنټ موجود دی. به حیثیت سپورټس یو ایسوسیشن تاسو په دې حواله باندې کار کوي، څه اقدامات مونږ اوچتوی شو په دې حواله باندې؟ حکومت له څه پکار دي، خلکو له په دې حواله باندې څه پکار دي، پالیټیشن له څه پکار دي، ټول سټیک هولډر له څه ذمہواری راځي چې مونږ کم ټیلنټ زموږ له ضایع کیږي د فوټبال هغه بچ کو؟ دا چې چل دی چې لږ بوده مخکې سپورټ بورډ بتاون باندې انټر کالج ټورنمنټ شوی، اگر کالج ټورنمنټ کې انتهائی ښه ټیلنټ مخمخ راغلی وړاندې شوی، د دې فائنل بیا مردان کې شوی، هغې کې هغې چې کم 12-15 پلیران سلیکټ کړي وو کنه، هغې بیا پلیران مونږ دوباره ونه کتل. هغې پلیرانو سره دی مدد کړی دی، هغې یو پراپر ټیم جوړ کړی دی، یو ایونٹ کې چرته حصہ اخیستی، ټیلنټ بس داسې مخکې کېږي کنه چې تاسو یو انټر سکول ټورنمنٹ ہو گئی یا انټر کالجز، او هغه کې ټورنمنٹ چې وشي او بیا چې ټورنمنٹ ختم شي نو هغه پلیران چې کم دي هغه بیا تاسو مخکې نه بوزي، نو بیا خو فائدہ نشته کنه جی. بالکل. باسط صاحب دا خو تاسو ډیره اهمه خبره وکړله. تاسو وی چې کم مردان کې دا ټورنمنٹ شوی او لوبغاړي هغوی ټورنمنٹ وګټو، وسې پته نه لګي چې چرته دي، نو دا خو یقینا چې زمونږ بې غوري ده، مونږ دغه ټیلنټ ضایع کوو، بالکل دې طرف ته پاملرنه نشته. دا تاسو مول کړه تاسو بیا اوس انټر مدارس ټورنمنٹ هم پېښور کې ټورنمنٹ خوشي جی، بیسک مقصد دې فوج شي کنه جی. ٹورنمنٹ مکھ جی فٹ بال کے دو آگے نہ پلیران مکھ کے وطل ڈپارٹمنٹ ٹرائل لیتے ہیں، آگے دوبارہ پورے طریقے کار دے کنا جب تاسو ٹورنمنٹ خالی کو ہوئی، تاسو ٹورنمنٹ خالی کو ہوئی اور بیا تاسو مکھ کے آگے دوبارہ لارا نہ گوری نو آگے نہ بیا دیشی پکار دا دے جی دے ٹورنمنٹ کے آگے کے من پکپلا یو 15-20 لگان سلیکٹ کری ہو اور تاسو تا یقین نہیں کہ آگے کے 15 کے زمانے ان کے داو چار پانچ پلیران شپ پلیران مکھ کے بزی ہم آگا بزی
واغي چې دې بس هغه بیا چا اډو واغي تاسو سن کو هغه ټیم هو جوړ کړو بیا مخکې دا ټیلنټ مخکې به اعلان ورو اوس هم زما دا ریکوست دی ګورنمنت هم ریکوست دی سکول کالجم چې کم دې دي ایونت مین دی گراس روٹ نه پکاره سونه چې سکول لیول نه برادي کالج نه برادي دا یو مینډیټ